درنو کتونکو سلام. خدای دې وکړي چې روغ او جوړ به وئ. تاسو په تېره ویډیو کې سویچ سټیټمنټ زده کړه او یو مثال مو هم زده کړ. اوس د سویچ سټیټمنټ دوهمه برخه ترتیبوو او په دې کې د سویچ اړوند ځینې مهم مسایل دي هغه تاسو سره شریکوو. تاسو په تېر مثال کې دا ولیدل چې موږ چې کله سویچ سټیټمنټ استفاده کوو دلته موږ سټرینګ ولیکلو او بیا مو د سټرینګ ویډیو د هر یو سره مشاهده کړه. اوس آیا موږ دلته د سټرینګ په ځای بل کوم ډیټا ټایپ لیکلی شو او که نه؟ مثال په ډول زه دلته انټیجر لیکم او غواړم دې ته لاس ویلیو ورکړم. آیا دا صحیح ده؟ دلته تاسو ایرر ګورئ او د دې لپاره چې موږ پوه شو چې دلته په سویچ ایکسپریشن کې موږ کوم ټایپس ډیټا ټایپس لیکلی شو، یعنی صحیح سویچ سټیټمنټس څنګه کېدلی شي، په دې به انشاءالله بحث وکړو. تاسو دلته کولی شئ چې دلته انټیجر هم ولیکئ او د دې سره په څنګ کې سټرینګ هم لیکلی شئ. نو دا لومړی ګورو. کله چې تاسو انټیجر لیکئ، نمبر لیکئ، نو دلته ایرر یوازې دی ډبل کوټ دی. تاسو پوهیږئ چې ډبل کوټ چې دی هغه د سټرینګ لپاره موږ ویلیو پکې لیکو او کله چې نمبر موږ لیکو هغې ته کوټ ته ضرورت نشته. تاسو کولی شئ چې بغیر د کوډ څخه دلته د لپاره ویلیو وټاکئ. دلته زه 4 لیکم او کیس کې چې دی دلته به 15 ولیکم، همداسې نور لیکلی شئ. دا د نمبر لپاره دی. نمبر لپاره تاسو دلته 15 لیکو، بیا 6 لیکو، دلته بیا 7 لیکو، همداسې نور. او غواړو که چېرته موږ منثس ولیکو، د میاشتو نومونه ولیکو، دلته به موږ منث په نوم یو وریبل واخلو، دلته منث لیکو. غواړو د میاشتو نومونه موږ زده کړو. دا یو چې دی جنوري او دوهم دپاره موږ فبروري لیکو، فبروري. دریم دپاره مارچ، اپریل، مئی، جون، جولای، داسې ځینې نور کیسز هم کیدای شي موږ ولرو. دا به یو بل کیس کو، دې ته به 8 ولیکو، 9 کیس، همداسې 10، 11، 12، تم لپاره اگست لیکو، د 9 لپاره سپتمبر، اکتوبر، نومبر and December. تاسو دلته ولیدل چې د کال 12 میاشتو نومونه موږ ولیکل او په ډیفالټ کې موږ لیکو چې month name not recognized. داسې لیکو. نو دلته موږ د سټرینګ په ځای انټیجر استعمال کوو. دلته موږ 10 لیکلی، تاسو پوهیږئ چې 10 اکتوبر دی. دلته چې موږ دا پرنټ کوو نو تاسو ته به آوټپوټ کې اکتوبر درکړي. که چېرته موږ غواړو چې د درېیمې میاشتې نوم پرنټ کړو، دلته سویچز دي، آپشنز دي. تاسو 12 آپشنونه لرئ، په هغې کې هر یو چې تاسو غواړئ تاسو دلته آوټپوټ درکړي. که چېرته تاسو غواړئ چې 15مه میاشت پرنټ کړئ نو تاسو به دلته مې ووینئ. همداسې تاسو کولی شئ 15، تاسو پوهیږئ چې 15مه میاشت نشته نو تاسو ته به ووایي چې month name not recognized. دا ډیفالټ ویلیو تاسو ورکوي. نو اوس دلته دا باید زده کړو چې which data types can be used with switch. سویچ دپاره کوم ډیټا ټایپس موږ استعمالولی شو؟ دا لومړی بایټ دی، موږ کولی شو بایټ استفاده کړو. دلته زه ملټي لاین کامنټ اخلم. تاسو په تیرو درسونو کې کامنټس زده کړي وو.
درې ډوله کمنټس. دلته زه لومړی کې ما د سنگل لاین کمنټ څخه استفاده وکړه، دلته ما ملټي لاین کمنټ استفاده کو. دلته موږ د دې لپاره لیکو چې کمپایلر زموږ دغه ویلیو یا د معلومات کمپایل نه کړي او دا یوازې زموږ د معلوماتو لپاره دی. همدا د کمنټ وظیفه ده. نو بایټ ټایپ همداسې د بایټ سره په څنګ کې موږ کولی شو چې شارټ ولیکو، شارټ کریکټر انټیجر دا موږ استفاده کولی شو. خو دا د 1.4 ورژن پورې موږ د دې څخه استفاده کولی شو، یعنی جاوا 1.4 ورژن پورې موږ د دې څخه استفاده کولی شو. دلته هم موږ 1.4 لرو، نو دا د دې لپاره و. خو 1.7 پر راتلو سره تاسو کولی شول چې سټرینګ هم استفاده کړئ. تاسو مخکې مثال کې ولیدل چې موږ سټرینګ هم استفاده کړو، او دا د 1.7 یعنی JDK 1.7 نه وروسته موږ سټرینګ هم دلته پکې اډ کولی شو. نو دغه ټایپس چې دي دا موږ استعمالولی شو. دې ته موږ کولی شو چې ولیکو چې الاود ټایپس. خو غواړو چې ناٹ الاود هم ولیکو. دا الاود ټایپس و، نو دلته موږ راځو ناٹ الاود لیکو، not allowed. هغه ډیټا ټایپس کوم چې allowed نه دي هغې کې یو بولین راځي. وروسته به دا هم زده کړو چې ولې نه استفاده کوو. لانګ دی، فلاټ دی او ډبل دی. دا موږ نشو استفاده کولی. لومړی راځو دا ګورو چې کوم کوم استفاده کیږي. دلته یو مثال ولیکو. غواړم له دې څخه تیر شم، یو کوچنی سویچ سټیټمنټ استفاده کړم. دلته به لومړی بایټ ولیکو، بایټ x is equal to 5. دلته x لیکو. نو دلته موږ دې څخه استفاده کولی شو. صرف دلته لیکو ورکینګ کار کوي یا الاود دی، او دلته به ولیکو چې ناٹ الاود، ناٹ الاود. دلته داسې ورکینګ موږ ولیکلو، کولی شو چې داسې ولیکو. دلته موږ 1 ولیکلو او په ډیفالت کې یو بل ویلیو کولی کو نمبر ناٹ میچډ، او دلته به ولیکو چې میچډ. اوس دلته ما بایټ لیکلی دی. اوس بایټ دلته کار کوي. که چېرته موږ دلته ویلیو 5 ولیکو نو دلته به ووایي چې میچډ. آوټپوټ موږ ته راکوي، یعنی ایرر نه ورکوي. نو دا استعمالیږي. بایټ نه وروسته که چېرته موږ شارټ ته لاړ شو، شارټ هم ګورو. تاسو دا لیدلی شئ چې دغه هم استعمالیږي. دغه دی میچډ. او د دې نه وروسته که چېرته موږ کریکټر ولیکو نو کریکټر دپاره موږ 5 لیکلي دي. که چېرته دلته موږ 9 ولیکو 9 او دلته غواړو دا پوټ ورکوي نمبر ناٹ میچډ. که چېرته دې په ځای زه ا ولیکم، کوچنی ا، او بیا راځو ته وایي چې میچډ. ولې؟ ځکه چې د ا ویلیو چې ده هغه 9 ده. تاسو کولی شئ دلته ا هم ولیکئ، نو بیا که چېرته تاسو دا ډسپلی کوئ نو بیا هم تاسو ته میچ ویلیو درکوي. او راځو سټرینګ ته. سټرینګ تاسو تیر مثال کې ولیدل چې سټرینګ هم کار کوي. نو دلته به سټرینګ کې ولیکو x is equal to high. دا به میچ نشي ځکه دلته موږ که چېرته دلته موږ هیلو ولیکو نو دا به میچ نشي، او وایي به چې نمبر ناٹ میچ. او که چېرته دلته بیا های ولیکو نو تاسو ته به بیا ووایي چې میچډ. نو دا 4 ټایپونه چې دي او دغه چې دي میچ شو. 5 ټایپونه دا کار کوي. اوس راځو لومړی دې ته چې بولین ولې کار نه کوي.
دلته تاسو بولیان وګورئ که چېرته بولیان موږ ولیکو او دلته یا ټرو فالس ورته ولیکو دلته شاید زه ټرو ولیکم او دلته کیس کې هم ټرو ولیکو دا کار نه کوي تاسو کله چې دا رن کوئ تاسو ته آوټپوټ درکوي چې بولیان cannot switch on a value by type boolean ولې د دې علت دا دی چې بولیان چې دی یوازې دوه ویلیو لري two values that is true and false دوه ویلیوګانې دي نو موږ وایو چې سویچ کله چې موږ ډېر کیسز ولرو د دې لپاره موږ دا استفاده کوو ولې د دې لپاره موږ if else نه استفاده کوو if else یوازې دا استفاده کولی شو نو دې وجې نه دا نه استفاده کیږي دوهم لانګ ته راځو لانګ چې دی کله چې تاسو د انټیجر سایز ګورئ د دې انټیجر سایز چې دی هغه د 21 اوه اته څلوېښت همدغسې شپږدېرش او اوه څلوېښت آلموسټ دومره یا داسې لیکلی شو د منفي 21 اوه څلوېښت اته څلوېښت شپږدېرش او اوه څلوېښت اته څلوېښت د دې څخه تر دې پورې د دې رینج دی نو که چېرته موږ دومره کیسز ولرو لاس شل دېرش سل زر یو لک دومره کیسز موږ ولرو بیا هم موږ د انټیجر څخه استفاده کوو نو لانګ چې دی بیخي ویلیو ډېره لویه ده نو د دې وجې موږ لانګ چې دی جاوا نه سپورټ کوي نو جاوا دلته نه استفاده کوي کله چې موږ دلته لانګ ولیکو او دلته ویلیو ولیکو 15 ال لانګ دلته شاید ویلیو همدغه 15 ولیکو ال خو بیا هم دا نه سپورټ کوي تاسو ته آوټپوټ درکوي چې دا نه میچ کیږي لانګ ولا نه میچ کیږي همداسې تاسو فلاټ لیدلی شئ که چېرته موږ دلته فلاټ ولیکو فلاټ دپاره 15.5 ولیکو او دلته اف ورسره ولیکو دلته 15.5 اف 4f موږ ولیکلو په هر صورت دغه هم که چېرته موږ ډسپلی کو بیا وایي چې فلاټ کار نه کوي د دې علت دا دی چې لانګ کې موږ وویل چې لارج سایز لري نو that much cases دومره کیسز موږ نه لرو that much cases دومره کیسونه موږ نه لرو دې کې هم د دې سایز لارج کېدلی شي لارج سایز ولې ځکه تاسو که چېرته وګورئ د صفر او یو ترمنځ څومره کیسونه کېدلی شي صرف د صفر او یو ترمنځ تاسو 0.0 لیکلی شئ تاسو کولی شئ 0.0 ولیکئ 01 تاسو کولی شئ 0.001 ولیکئ همداسې 0.0011 یعنی تاسو کولی شئ infinite number of فلاټ تاسو ولیکئ نو دلته هم دومره زیات کیسز چې د 0 او 1 ترمنځ infinite number of کیسز لیکلی شئ نو فلاټ نه سپورټ کوي همداسې ډبل چې دی د ډبل سایز هم لارج دی د 0 او 1 ترمنځ هم دومره کیسز لري نو موږ ډبل هم نشو لیکلی نو دا و د الاود او ناٹ الاود ارګیومنټ په باره کې او بل دا چې کله تاسو سویچ کیس لرئ نو که چېرته موږ دلته ډیفالټ لیکلی و دا زه ونه لیکم نو دا چې دی آپشنل دی کېږي چې تاسو د دې څخه استفاده وکړئ که چېرته ډیفالټ و هم نه لیکل شي نو تاسو ته که چېرته کوم کیس میچ شي نو تاسو ته وایي چې میچ دی ډیفالټ لیکل چې دي هغه آپشنل دي همداسې د دې په څنګ کې که چېرته کیس هم ونه لیکل شي بیا هم آپشنل دی نو سویچ دغه کوم سټیټمنټ چې دی دا په جاوا کې والیډ دی دلته تاسو وګورئ تاسو ته وایي چې سویچ سټیټمنټ دلته شته خو کوم ایرر دلته وجود نه لري یعنی دا والیډ دی خو
خو که چېرته تاسو غواړئ د دې په داخل کې کوم څه ولیکئ لکه سیسټم ډاټ آوټ ډاټ پرنټ الن یو ایکس تاسو غواړئ پرنټ کړئ نو تاسو ته آوټپوټ کې وایي چې سینټیکس ایرر دا ټوکن چې لیکل شوی دا باید څنګه شي کلوز شي دلته باید کلوز شي ولې ځکه چې ایم ټي سویچ کیس چې دی هغه الاؤډ دی که چېرته یې دې په داخل کې تاسو هر شی لیکئ یا باید سویچ لیبل شتون ولري لکه کیس باید شتون ولري یا باید ډیفالټ ویلیو شتون ولري او یا هم باید یو ایکسپریشن په هغې کې وجود ولري نو دا تاسو ته ایرر درکوي نو تاسو کولی شئ دلته هر کله چې تاسو د دې په داخل کې هر څه لیکئ لومړی باید تاسو کیس ولیکئ کیس کې چې هر څه تاسو لیکئ دلته مو کیس ولیکو او دلته غواړئ دا پرنټ کړئ اوس راځو دا چې کله تاسو پرنټ کوئ تاسو دلته ایکس دلته لیکل شوي دي چې انټیجر ایکس از ایکوال ټو 15 نو غواړو چې موږ دلته ایکس پرنټ کوو دا بریک کوو هلو دلته ستونزه دا ده چې کله موږ لومړی دلته ایکس ولیکل او دلته 1 چې دی دا میچ کیږي نه نو دلته تاسو کولی شئ 15 ولیکئ او دا بیا رن کړئ نو تاسو ته دا آوټپوټ 15 درکوي د نور لیدونکو دا د سویچ کیس لپاره دوهمه ویډیو وه خدای دې وکړي چې یو څه مو زده کړي وي تر بلې ویډیو چې موږ به په لوپس باندې مفصلې خبرې کوو تاسو به جاوا لوپس پیژنئ جمپ سټیټمنټ به پیژنئ او داسې د لوپس اړوند نور شیان به پیژنئ د الله په امان او ښې چارې